که ته هر څومره هوښیار یې، که ته هر څومره پوهېږې، یا غریبه دلته هېڅوک ستا خبرې ته غوږ نه ږدي. که ته هر څومره هوښیار یې، که ته هر څومره پوهېږې، یا غریبه دلته هېڅوک ستا خبرې ته غوږ نه ږدي. په معنی یې پوه نه دي، خو بس هسې وایي ګناه ده، دا ملا لیونی شوی دی، سندرې ته غوږ نه ږدي. نقل اورېدې د سپین بشره چغې مه وهه، غلی شه زما د زړه پر هره چغې مه وهه. تلې لاړې بیا خولې له واپس جانانه نه راځي، اوس راته اشنا د بام د سره چغې مه وهه. مونږ باندې لا خپله غریبي د هړ روجي نیسي، واوړه مونږ نه تېر شه زه اختره چغې مه وهه. مونږ باندې لا خپله غریبي د هړ روجي نیسي، واوړه مونږ نه تېر شه زه اختره چغې مه وهه. تاله د کابل د اور بڅري رالوتلي دي، دا په پکو نه مري پېښوره چغې مه وهه. تاله د کابل د اور بڅري رالوتلي دي، دا په پکو نه مري پېښوره چغې مه وهه. او دلته کې دا ستا د منیر نوم په چاښه نه لګي، یا لیونۍ ماته د ګودره چغې مه وهه. نن جوړې بیا مالګې زما د زړه پر هر له راوړي، پڼ د غمونو جانان تل زمونږ سر له راوړي. وارخطا نه یم هغه دومره بې وادې خو نه دی جانان، چې هر ځای وي دیدن به مازدیګر له راوړي. هغه په ځان باندې مین دی، په مخ داغ نه پرېږدي، خپل وطن پاک ساتي، لوګي ټول پېښور له راوړي. هغه په ځان باندې مین دی، په مخ داغ نه پرېږدي، خپل وطن پاک ساتي، لوګي ټول پېښور له راوړي. په دماکه کې د یو مړ رور خور په دې تمه ده، چې ملاله راځي نکریزي باختر له راوړي. په دماکه کې د یو مړ رور خور په دې تمه ده، چې ملاله راځي نکریزي باختر له راوړي. ویښته یې سپین شو، خو د خپل عادت وانه وړې ده، لیونی هغسې لا برغمنګي ګودر له راوړي. ویلې منیره زه د نوو جامو نه یم عادت، ګنې ټوکمار روزانه ټوکي زمونږ ور له راوړي.